دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یي یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شي نن چې دی موږ سره انفارمیشن فارمولې دي صحیح فنکشن یې دی دا چې دی ټوټل موږ سره څه 16 دي صحیح ده او ټول په ان او په هغه باندې چې ایرر به څنګه پیژنې او څنګه هغه به کړې پهله لومبی دی موږ سره سیل ګوره دې له موږ ورکوو چې سیل موږ سره د سیل اډرس په کار دی یو لیست راشي چې څنګه ته ټیپ بټن وي که نه یو لیست راشي تا ته کالم اډرس په کار دی کلر په کار دی کنټینټ په کار دی لیکایي فایل نیم فارمیټ parentheses prefix protect row type with نو سمپل یو شی اوس ما ته چې دی که نه مطلب اډرس په کار دی کاما د کوم سیل اډرس د دې سیل اډرس انټر کړه تا ته چې کې نمبر کالم دی 2 نمبر رو ده ستا د سیل دغه اډرس دی ورسېدی ایرر ټایپس څو قسمه ټایپس دي د ایرر پوه شوې نو ګوره ایرر ټایپس تا لر کې ګوره 1 دا قسمه ایرر دی 2 دا قسمه دی 3 دا قسمه 4 دا کوم قسم ایرر تر اخلي نو زه ورته چې مطلب دا ریواله دا ټایپ دا ته څه چې دا څویم نمبر ایرر دی څلورم که تا دلته ګوره اوس ډایرکټ مطلب ته ورکولی شي داسې خو دا اوس ګوره ته ورته چې دا کوم نمبر اوس په دغه کې وګوره چې ان څویم نمبر دی ګوره ایرر ان وګوره 7 نمبر دی که بیا انفو راځي موږ سره بله انفو تا ته ما مخکې دغه کې ایکسل کې موږ ویلي وو که نه چې مطلب دا کالکولیشن معلوموي چې ګوره انفو اوس موږ ته وښیه چې نمبر آف شیټ کوم یو دی ایکټیو شیټ موږ سره کوم نمبر دی 11 نمبر 11 نمبر شیټ کې بیا چې دی که نه انفو موږ ته وښیه انفو هغه ته خصوصیت ورته وښیه همه دغه کې لږې فایدې لري ریسایکل مطلب دا راته وکړه چې اوس وخت کې کوم کالکولیشن راوړي اټومیټیک تا ته ما چې مینول هم ایکسل کې مونږ ویلو که نه چې مینول ته به څنګه اړې بیا دلته انفو ګوره انفو او بیا ته وښیه چې مطلب سیسټم اپریټر سیسټم کوم یو دی ما په سیسټم کې پیز ډي اوس صحیح ده که نه بیا از بلینک دی بلینک خالی ایکول ټو از بلینک ګوره از بلینک ما ته دا ویلي وښیه چې دا بلینک ده که نه ټرو صحیح ده خو که دلته ما ولیکه چې آی فالس غلطه شوه که بیا دلته مخکې راځو پسې از ایرر دا ټول ایرر والا از ری دی که نه چې مطلب کوم یو هغه والا نو ګوره اوس دلته ورکوله چې عام کوم ایرر دی که نه اوس زه ورته وایم چې مطلب دا نو دا څه فالس غلط دی که نه از ایرر خو نه دی دا ایرر والا هغه خو نه دی نو که دلته تا یوه فارموله یې اپلای کړه چې مطلب 30 او 30 او دلته و چې ایکول ټو دا شفت ضرب دا نو کوم قسم ایرر چې تا نه غواړي هغسې ایرر به ته راولې از ایرر دا ته ما چې ایرر غواړي که نه چې دا حقیقت کې ایرر دیم که نه همداسې دا بله فارموله هم ده پسې از ایرر ګوره از ایرر نو دلته چې اوس ته عام یو ایرر ورکړی لکه نه چې ځانه نه راوستلی صحیح ده که نه هغه باندې به ګوره اوس دا ما ایرر صحیح فارمولې نه راغلی ټرو دی که نه که اوس دلته ما ولیکله چې داسې صحیح ده که نه چې بالکل مطلب نو دا ایرر کې بیا دوی چې دی که نه is
error true او چې هغه په اپلای کې is re او دا راوخله نو دا د ایرر غوندې اخکېږي که عام یو ایرر لکه دلته به یو عام هغه کړو دا اوس دا یو عام ایرر دی که نه ما لیکلی ایرر دی نو دلته به ورته هغه کړو چې is error دا true او که is re دا ورته وویل is in نو مطلب چې کوم ایرر د فارمولې نه او خاص راغلی ته نه پېژنې چې دا ایرر په حقیقت کې راغلی یو کس هغه نو ته is re او is error فارموله په اپلای کولی شي is even چې ما ته مطلب دا وښیه دلته چې 22 او 23 equal to is even دا 22 even دی که نه true صحیح دی که is even دا 23 even دی که نه false logic دغه فنکشن دی اوس دلته چې دی که نه ته دا سیم لیکلی شي چې true خو چې انټر یې کړې لاجیک ته جوړېږي که نه زه ورته یم چې آیا دا true logical دی که نه نو is logical دا ویلیو لاجیکل ده که نه true صحیح ده پوه شو که نه داسې لاجیکل معلومات is any equal to is any کې چې دی که نه اوس اول به داسې وکړو چې مطلب equal to any به راولو دا any شو is any آیا دا any دی که نه true صحیح ده خو که دلته ته بل هر یو هغه سرچ کې ګوره اوس is any او دلته ته رالې دا ایرر دا ورکه خو is any خو نه دی که نه فالس کړی پوه شو که نه any غواړي تا نه نو تا ته به any هغه راولي بیا چې دی is text is non text ګوره دلته ما ولیکله چې خان دا text دی که نه لیکل دی که نه equal to is non text ګوره نو ما ورته چې دا ټیکس دا خو لیکل دی دغه باندې به ماله فالس راکوي ځکه چې ټیکس خو نه غواړي از نان ټیکس چې ټیکس چې نه نو بیا ورته ما وویل چې از نان ټیکس او دا ما ورکړه دا خو لاجیکل دی ټیکس خو نه دی عام از نمبر آیا دا نمبر دی که نه نو ګوره اوس ما ورته وویل چې مطلب دا فالس غلط دی ځکه نمبر خو نه دی او که دلته ما یو هغه ولیکل نمبر نو ورته ومه چې is number 22 true صحیح شو is odd لکه څنګه چې even نو داسې odd هم دی ګوره equal to is odd آیا دا 23 odd نمبر دی که نه true صحیح دی که نه او که مطلب 22 یا ایون شته ورکړو نو هغه به نار سره اخلي بیا دلته is re والا چې کوم ایرر دی که نه دا هم ایرر سره تاره ګوره is error نو دلته عام یو هغه ورکړه فالس او که چېرې مطلب ورده که چې is re دا ایر اف ها نو دلته ورکړله یو ایرر والا ویډیو لکه دا نو دا انټر ټرو لکه چې ایرر د پاره ده اس ټیکس لیکایي اخلي اس ټیکس چې آیا دا ټیکس دی نو فالس غلط جواب ده او که ما دلته داسې ټیکس ولیکله داسې چې کې اچ او دلته ما ورکړله چې اس ټیکس دا ټیکس دی ټرو صحیح از ان ګوره ان والا چې کومه ویډیو نو ان والا چې کومه ویډیو راغلی موږ سره دا به ورکړله اوس عام یا ورکړله 0 خو که مطلب ان والا راغلی ان نو دا ورکړه صحیح شو کنه بیا موږ سره اخیری ان چې دی دغه کې بچ شاور کې نه بس خالی ان پر راځي ګوره
اینه کنه اینه چې راوړي چې اینه راولي اینه یس سر ټایپ د اخیری چې شاید ټایپ کې ګوره لیکل لاجیکل ټرو او دلته چې د نمبر صحیح شو کنه دا چې دی کنه equal to is error type اوس دا یو درې څلور شی نه ما ورته چې ګوره ټایپ ٹھیک شو کنه اوس د خان په څویم نمبر لیکه خان الفابet کې راځي دی الفابet په څویم نمبر باندې ټایپ کې 2 نمبر کوس مرته چې ټرو په څویم نمبر نه ټرو نه equal to ټایپ او ټرو دغه 4 نمبر دی لاجیکل چې ته ارزه کور کې 4 نمبر برازي بیا چې دی equal to ټایپ خلک یې نشه دا پلان کې څه ټایپ والا دی نو ګوره دا نمبر په څه ټایپ دی 1 نمبر خو دا ټوټ شي نه راغلی دی دا خو ایرر دی اوس ایرر مونږ سره کوم ټایپ دی ګوره ټایپ 1 نو دا یو قسم لا چې دی کنه د هر یو شي شاته یو کوډینګ شوی پوه شو او کوډینګ تا ته وخی چې مطلب د الفابet شاته څه دی ټرو شاته څه دی فالس نو هغه کوډینګ دی یس سر ورسېده